السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بالتفسير بدي مبارك ودرسنك من سورة البقرة كليجو أبو سورة البقرة كي يوصل بنزات يا نمبر آيات كي لقيو دروجي مسائل أحكام أغا منغا بين كليو دسبومي مسألة دغشان بيادة روجماتي مسألة دا بيشمني أو روجة بسماتي بسنماتي روجة بچا لازم دا روجة فزائل دا رمضان فزائل أطول من بين كرد الله سبحانه وتعالى بتوفيق سا مسألة دا اعتكاف أغم إن شاء الله روانا بدي يوصل شبقت يا نمبر عيدك الله سبحانه وتعالى وي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني أو كلتي تبوس كيستان بندقان زمان عني ببارزماك فإني قريب يقينا زنيز ديما أجيب دعوة الداعي إذا دعان قبل ما دعاء دعاء كونك كلش دعاء غالمانا فليستجيبوا لي ندويد خبره من زمان وليؤمنوا بي أو إيمان دلو ربما لعلهم يرشدون دديد بارج دوي بس ملارشي دي ذكر دعاء مسألة مخيني آيتون دروجي سر تعلق ساتي دينا بعد سكما آيات تاغيكم دروجي مسائل دي بمنس كي دعاء مسألة راولا او در دیر پاره چه اشاره ده دی خبری تا چه روجه در دعاگانو میاشت مخی در روجه مسائل ورست در روجه مسائل منسکر دعا مسائل نو روجه در دعاگانو میاشت او پا دی میاشت که دعاگانی دیری خقب لی نو یو خود در میاشت دعاگانو ده او بلده چه در روجتی دعا قبلی نو دو خبری بگی جمع شو میاشت دعا گانو بیا در روجتی خاص دعا قبلی نو در انسان یقین دیر شی چه زمال دعا بقبلی خصوصا روجماتی با تینک در تینک در روجتی دعا اللہ نواپس که مستحب وقت دے دغا چھ دیکھ انسان دعا گانی وغاڑ دا اللہ سبحانہ وتعالی ندیر از زمان کی خلق مصروب شی پا دغا کی پا شربت کی او پا خوراک او سخاک دارا اوڑا آغرا اوڑا دا کیا دغا کیر او آغا قیمتی وقت دعا گانی وغا تی دغا شان زائش دا دی آیت نازلی دو علماء دیری وجی ذکر کری یو وجه داده چه صحابه کرامو دالله در رسول صلی اللہ علیہ وسلم نتپوسو کو چه اللہ نیجدی ده چه منگا پارام خپل خبر کو او کنن لری ده چه چغی ورتو نو اللہ سبحانه وتعالی دایت نازل کو اذا سألک عبادی عنی
دوی چې تنه زما په باره کې ته پوښتې کې نو توله دا جواب ورکړه. بعضو مقررینو چې علم ورسره نه وي او صرف تقریرونه کوي ډېر زیات دي. د قیامت د رانږدې کېدو یو نښه خصوصا دا ذکر کړې ده چې په امت کې به علما کم شي او بیانولو والا به ډېر وي، نو تقریرونو والا هغه ډېر زیات دي. او زموږ د عوام د عالم او د مقرر په منځ کې فرق هم نه کوي. یو سړی راغی ډېر ښه تقریر یې وکړو او ښه چغې پکې ووهلې او ښه ګړزه ګړزه یې د سپیکرونه وویستو، یاره وایي سم علم ورسره و. چې علم څه ته وایي تا ته پته نه شي چې علم څه ته وایي. په دې عوامو کې داسې عوام شتي چې هغوی تقریر ډېر مزیدار کوي، وی درو سپیکر ته وی درو په محراب کې ویخې جو منبر ته خټېټ خبرې دلته کوي. دا عالم شو، عالم هغه سړی چې قرآن او حدیث علم ورسره وي. رسول صلی الله علیه وسلم چې آخري زمانه کې به دا علما کم شي مقررین به ډېر شي دا بیانولو والا. نو دا زموږ دا وخو هم هغه دی چې بیانولو والا ډېر دي، تقریرونو والا بې شماره دي. او دې تقریرونو والا کې دا بیماری ده چې د دوی اکثر سوچ د خپل تقریر سره چې خلک د دې تقریر صفتو کې دې ته نه ګوري چې دې کې چې ما څه وي دا غلط دی او که صحیح دی. دوی کې دا مشکل ده. هلته دې غواړي چې خلک واه واه وکړي او خلک زما صفتو کې او خلک ډېر راجمع شي بیان ته. د هغې دپاره اکثر منګړتې قیصې بیانوي نو خلک ته متاثره کېږي. عوام خو دا دی چې بلکې انساني فطرت دا دی چې انساني فطرت د انسان په قیصو ډېر مینوي. موږ ټول داسې یو، کله قیصه راشي هغې دومره خوشحالېږي. نو دوی صحیح ده قیصه وکړه، خو هغه قیصه وکړه چې هغه د شریعت خلاف ورزي نه وي، دروغ نه وي. لو اذا سالك عبادي عني فاني قريب. الله اذا نجدي يا دا نجدي والي دا علم ودا قدرت بلهاز نور دا الله ذات تي لغا بعرشته ودا دي مسلي تفصيل ان شاء الله ورروان درسونو كي دير خرش سورة العراف كي سورة الانعام كي او باز نور سورتوني كي نعالتا وبيزتا وصدا مسلا تفصيلا بيانكم. فإني قريب دا مطلب ليك زتا وصر اخواكي يما نا دا علم په لحاظ الله مونږ سره دی. او په هغې باندې شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله یو ښکلی مثال ورکوي. وایي خلک وایي روان وم او سپوږمۍ راسره وه، سپوږمۍ راسره وه. نو سپوږمۍ خو چېرته د بلې نه ده راکوشوي چا خوا راغلې نه خدې ټولو ته دې څخه کړي چې سپوږمۍ ما سره ده ګورې. نو هغه وایي چې مخلوق داسې دی نو د الله شان به بیا څنګه ولې دې نشي کېدی چې الله په عرش ته پاسې او مونږ سره وي؟ کېدی شي که نه شي کېدی؟ کېدی شي چې د مخلوق په باره کې کېدی شي. دا مخلوق ته سپوږمۍ ګر ته دلته یې نه زه په بل علاقه کې نه زما او ستا په منځ کې زر کیلومتره دو زر کیلومتره فرق دی خو زه هم سپوږمۍ ما سره ده او ته سپوږمۍ ما سره ده. او سپوږمۍ دبره نو الله سبحانه وتعالی د ذات په اعتبار سره به کوم ځای دی؟ په عرش ته پاسې دی. مخلوقات نبره الله بمخلوقاته کی دنه نه دي نبره الله به دبی الله بمخلوقاته کی دنه کول ها دا الله علم قدرت لداء حتا دا هر ذکر اجیب دعوت الداعی اذا دعان قبلهم دعاء دعاء كون کی کله چی دعاء غواړي زمانه. امام حسن البصري رحمه الله وی وی دا هر شی یو چابی د دریاب او د سیندونو چابی چې دغه د کشتۍ دی کشتی بگی لارو باسی کشتی معلومی چی دیگی دن نسلی و سنه دینو چابی سا شوا کشتی شوا او دا زمک چابی چی دنو آقا دا لاری دی پگی لارو بانی و تا زمک معلومی او دا اسمانون چابی چی دنو آقا دعا گانی دی دیسر اسمانون دروازی تا تکولاوی په دې کې لکه سړی سوچو کې دې شرف ته وګوره. و اذا سالك عبادي اے پیغمبر کله چې تانه تاسو کې زما بندگان رسوم شرف ته زموږ نه پار او خوشالي خبر چې الله مونږ ته وي دا زما بندگان دي. اجيب دعوه الداعي اذا دعان الدعاء كون کې دعاء قبلهم الله وي
الله اكبر. دغه فرق دی په رحمان کې او د رحمان په بندګانو کې. د ادم د بچی نه چې څه غواړي نو ناراضه کیږي، او د الله نه چې څه نه غواړي ناراضه کیږي. او الله ته چې خپل فریاد بیان کړي نو هغه فریاد بدله واوري، څه چې غواړي هغه به درکړي، په پرده کې به دې وساتي، چاته به دې وم نه خي. ادم بچی ته چې فریاد وکړي نو به د پورې وخاندي، بیا به دې وشرموي، او بیا به سبانم جوړه کړي چې بس زه نشم کولی، طاقت مې نشته بس. او ډېر کم به دې شي، ډېر کم چې هغه ته خپل حاجت بیان کړي او فریاد وکړي، او هغه ستا سره په دې غم کې شریک شي، او تا سره د زړه د کومې نه ودرېږي، او ستا دا خبره چاته بیان نه کړي، هغه لږ دي. خو ډېر دې سي د ادم په دې بچو کې چې هغه تا سره مرسته نه کوي، که سره مرسته وکړه نو بیا به دې وشرمي، ټول دنیا ته بیان کړي چې ما ده سره منډه وهلې وه. رب العالمین دې چې ته څه نه غواړي ناراضه کېږي، چې ته وغواړي چاته دې ښیي نه. بل دا نه دي ویلي چې زمانه به څه شی غواړي، اجیب دعوت الداعي، چې څه غواړي د الله وي زوله خبره. په دې ځای کې یو مسله او سوچ به کوي، دا د الله در دی چې په دې باندې مواعید نشته. مواعید څه ته وایي؟ سبا راشه، بل سبا راشه، خیر دي که نه؟ انسانانو خواله چې ورشي، غریب یې څه ضرورت دی، مزدوري ګوري، قرض غواړي، بیماری علاج د پاره ور بهر به ناسي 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 انتظار به کوي دفتر نه بهر، اوس یو کس راوځي سبا راشي، چې دا ځینې بیا را روان شي، بیا ناسي ناسي د بل په خوا کې راشي، طبیعت ښه نه دی، بیا راشي بل راوځي، هغه میټینګ کې دی. خو دا د الله درد دی چې دې باندې مواعید نشته، چې سبا راشه او بل سبا راشه. او دا د الله در دی چې په دې باندې لینونه نه وي لګېدلي، ته ورشي د خپل کار دپاره په لین کې ولاړې ولاړې ولاړې، اخر کې اعلان وشو بهی ټایم څه شو، ختم شو، ځی واپس. د الله در دی چې هغې کې دا لینونه نشته، او دا مواعید نشته، او دا قسم خبرې پکې نشته چې سبا راشه او بل سبا راشه. اجیبو دعوت الداعی اذا دعا، دومره ضرور بچا دی چې دا ټول مخلوقات په دوی کې به انسانان دي، که پیریان دي، که زناور دي، زناور هم ګوره د الله نه غواړي، الله په هغوی هم پوهېږي چې دوی څه غواړي. بیا موږ ته وګوره نو زموږ ژبې مختلف دي، څوک پښتو کې دی، څوک اردو کې، څوک انګلیش کې، څوک عربۍ کې، څوک پارسی کې، څوک سکه سکه، الله دې ټولو به خبرو پوهېږي. دا خلک چې څه غواړي الله یې ولور کوي، په یو ځای ولا ورکوي. ګوره دب ناشنا خبره، پاکستان کې، افغانستان کې، امریکا کې، سعودي کې، څوک دعاګانې غواړي په یو ځای ولا الله ورکوي. ځکه عبدالله بن عباس رضی الله عنه پسې وکسره وي، الله چې دې ټولو له حاجتونه ورکوي په یو وخت کې، دا څنګه؟ هغه لن جواب ورکوي، څنګه چې په یو وخت کې ټول رزق ورکوي، رزق ټول الله ورکوي کنه؟ په یو ځای ولا ورکوي، دا پکې نه شي چې دغه لیټ شو، دغه کم شو، د خپل مقدار نه څه چې الله لیکلي، څه چې تقسیم کړي، هغه به د رزق په هر ځای کې. دا الله طاقت ته، د بل جدي طاقت نشته. اجیبو دعوت الداعی اذا دعان، واسطو ما سطو ته به کوم ضرورت نشته. دنیا کې وایي پلانی ته ووایه، پلانی ته، هغه د پلانی سره تعلقات دي، دې کې نشته، الله سره ډایرکټ تعلقات جوړوه. اجیبو دعوت الداعی اذا دعان، بیا حدیث کې دا راغلي دي چې دعا چې غواړي نو د هغې لپاره آداب دي، شروط دي. الحمدلله زما په هغې باندې تفصیلي بیان دغه واورئ، د دعا آداب او شروط، او یو بیان دی د دعا د قبلېدو او د نه قبلېدو اسباب. دلته زه تفصیل نشم کولی، خبره به نه ډېره اوږده شي، خو یو اهم ادب هغه دا دی، الله ته عجزي
او بلا دعاء چې غواړي نو په یقین سره تجربه باندې کې د تجربو د دعاګانو الله نه قبلي یقین جازم چې به الله سبحانه وتعالى به زما دا خبره اوري او ما له بدغه سره کې سجدې زغواړم که بیا هم قبوله نه شي نو بیا دوه خبرې یوه حدیث کې درځي رسول الله وایي چې څوک دعا وغواړي الله له په دریو کې یو ورکوي یا ولا دعاء قبولك يا لا دنا دي دعاء بزي بالمصيبه لريك وز دي وي انا انسان دي غرزي بشكايت او شكوي بر الله انا كي ما دعاء غاني وقت الله قبولني كي تخبرني اذا غيد الله سلطاني ومصيبه لري كده تا مصيبه لي دله من دي اخو لرا غلي ني الله دنا لري كراتو دماني الله دنا لري كدغه موري شي ندريم الله بولا دي دعاء اجر كما ورزور كي قیامت پورې نو ځای نه ځي په دې مطمئن اوسې خوشحاله اوسې او شوق به هم ښه ډېر شي دعاګانو سره چې دعاګانې ځای نه ځي یا یې دله الله قبلوي دغه څه چې غواړي در به کړي یا به دنه مصیبت لرې کړي او یا به د قیامت پورې د دې اجر در کړي نو ځای خو نه شو او یا بله خبره یا په دې سړي کې څه داسې کارونه وي چې د هغې دله سره د دعا نه قبلېږي نو مشکل پدې کې نه دی چې الله دعا نه قبلی مشکل دلته بودې سړی کې نه څوک چې دعا غواړي دعا دې نه قبلی وړي اسباب لکه ظاهري یو دی حرام مال خوړل یو سړی حرام خوري لګي دعا دې وړي څه دعا دې نه قبول شي ویرا شي وی الله خو چې اجيب دعوت الداع اذا دعا زه خو دعا قبلوم زما غي قبول نه کړه موږ الله قبلی الله به خبره کې شک نشته مرز پتا کې دی مرز اگر پتا کی دیزه کس تا دعا قبول نہ شو تزم برابر کا بے گور چ اللہ در دعا گانی قبول ہو کنا قبول ہے تو دیو اہم مسئلہ ہے دسات فل یستجیبو لی دوی دی خبر و منی زما ول یؤمنو بی بما دی ایمان رو علماء دی جی کدا مسئلہ ذکر کی اشارہ دے خبر تا چ اے مؤمنا سمر چ زرت اللہ خبر منی او سمر چ اللہ بخبر منی عمل کے دوم رزر مست دعا گانی قبول ہے فليستجيبوا لتك إذا كنت تراو تعملك ولا الله بخبره تأديك ولا الله بخبر من بعملك ولوك الله بدل دعاء جاني خبره وليؤمنوا بإيمان دراو لبما لعلهم يرشدون نيغل أربو وتميلوش لهداية مسألة أمك كي بين كلي خديث كي وبلا مسألة وي فليستجيبوا لي دوي دي خبره من زما وليؤمنوا بايمان درو لو خبر من اللي مخكي كلو د ايماننا او ايماني ورستكو اشاره د دي ته دعا غانو كي يقين ته ضرورت دعا غانو كي ست ضرورت ته يقين ته ادم مسلم مخكي تي رشو چې په تجربه مجربو کار نه کیږي أحل لكم ليلة الصيام حلال كريشوي ديستاسو دبارا بشبا دروجوكي الرفث إلى نسائكم يوزيكي دل دخبلو ببيان سرا من مراحل ذكر كلو كتوستياد دروجي دا فرز كيدو مراحل دريو اوله کې اختیار بیا بل مسله دا و د اسلام په شروع کې چې چا برو جماعت کړه او د دغه ټیم نه د پېشمنی په منځ کې کچر ته دی وده شو نو خوراک سخا ته او خزه به بیا څه شو بیا په حرام شو لکه یو سړی دی روزه ما تکړه ما سوتن اته بجی وده شو بس د دې اته نه درو جشتاته شو او د کم وخت پوری وای سبا نور دوبه دو پوری د دې د خوب دلاسه او د دې د کې دو دلاسه او پای کې موږ واقع ذکر کړو د قیس الانصاری رضی الله عنه قیس رضی الله عنه د خپل پټین ستړې راغې کورت د خپل کار نه ستړې خوب ولا مرزي ولا شی هم د روزه و نو چې څنګه کور ته راغی نو ښځې ته یې وی خوراک راله راوړه څه خوږی شوی یم د هغوی له روجې خو داسې نه وي چې هغه به ټول روزېده پراته او سهار چې پاسېدلی یا ماښام
او وی غریب خپل مزدوری مکه ناغه او تی کور کسی نیشتی او زی سید زدل گورم دی خزی ورطوی سا بندوبس کوم لار اگر زیده سا طریقه جوڑوله چی دل دا خورا کراوڑی چی رال نو قیس رضی اللہ نو دشیو نو دو خبری وی یو خوب اگر شیو و بل سو ستنه شیو نو خوب ولم ورغنه نو چی خزی رال وی که تو اگر وی دونو دیر افسوسی بیو چرا پاس ایدنو هر سی پی حرام دیو و نا خزیز دنیج دیگی دیشه و نا خوراک ساکر رو گیم تو بل روز بیاد غریب آقا رو جواب دو روزی بودی منز کی رولی دو بیوشش خلق رالو بر رسول سلم بس یا رسول اللہ قیس ویسی چلی والا وی آقا بیوششه برون دشپی آقا وگیشه و روڑی پا انتظار کی ادشو ننی رو جوا رو لیتو اللہ دایتو ننازیم کرو حلال کلیشیوی دستا سو دا پارا پشپا دا رو جو کی او زکی دل دا خبال و خضو سر در اللہ رحم دی در او مرحلہ بیادا چی رو جماعت دیو کو دا سحر در خطو پوری ستا مرزی دا که ادکی گی و کنو ادکی گی خزم ستا دا پارا حلال دا او خوراک سخاکم ستا دا پارا حلال دیزی کی فائدہ الرفثو الی نسائکم یوزے کیدل دخپلو خزو سر ادب دادے چی آغا خبری چی داغی آغا الفاظ چی داغی کول مناسب نہیں نو سڑے بیا کنایات استعمالی لیکن دیزی کی اللہ دا یوزے کیدل سا مطلب دے کوروالے کول اللہ کنایات داغی دیسو کرو یوزے کیدل دا ادب دے الرفثو الی نسائکم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن أغوي جامة استاسو دبارا وتاسو جامة يهيدا أغوي دبارا أغوي جامة استاسو دبارا أو تاسو جامة يهيدا أغوي دبارا الله جي وخبرك يقول هسي نكي بيقر الحكمتوني لباس پزیو سڑو چا اللہ بلتا کیا استعمال کرو لباس ولیو نا پا یہ لباس کری ری خبری خز لباس تے دے سڑی سڑے لباس تے دے خز پا لباس کی پا جامک کی سلور خبری یو دا چی عورت تل پتھائی دویم یخنی او گرمی ندی ساتی دریم خائص پکی دے سلورم ستا بدن تڑیر نیج دے دے سلور خبری پکی دے نبیہ دا سلور خبری دا خزی و دا خاون پر اشتکی دے اولانی خبر من دا بڑی جی پٹائی تا ستا عیبونا پٹائی دا لباس چی سلال لری کی اوزان تو گوری سخ کاری دمر بدرنگ کاری اس لئے پخبل اخبر زائن تنیشی کرتے ہیں نبیان جی نا نور مخلوق بہت سنگ گوری او دے با سنگ کہلی گا نا عورت ستا پڑ شو عیب و نقصان دے پڑ شو نا دخشان دا خز و خاون دے یو بل عیبونا پڑے دا سل خز خاون دے سکمی سل نقصانی پا خز کی خاونی چاہتا نبیانے او پا خاون کی نو خزا چاہتا نبی لیونی مو خزا کی نی دا خپل مور پلار سرا یا خپلوانو سرا یا نوری زنانے خواترائشی ناغو در خپل خاون عیبونا بینی دا نا بکار لیباس دا مطلب دے خواد چی خزا خاون دی یو بل سپٹائی او دے کوئی خیر دی یو بل عیبونا پٹائی یو بل پردر آجی ذکر اللہ لباس ہوئی دویم لباس ہوئی منگوی لباس تا ساتی دے سن دا گرمینا یخنینا دا شا خز خاون دی دا جولا میں شمل گری خاون کوشش کی چی خزی تکلیف ہونا رسی دا غیر پار دا غریب دا مندی ہوئی دا غیر پار مساپری دا غیر پار مزدورین ہر سکے
نو در شا خزم پا دی کوشش کی چی خاون تس نقصان تکلیپو نرسی پا دی گرد شو پا خزو باندی چی اگوی در خپل خاون در مال حفاظت نکی او داگه در مال و تا پالتوف کری نو دی خود در خپل خاون حفاظت و نکو دریم خبره خایس جامو چی سره وغندی سی شی خیسته شی نو درشن دا خزا پا سری بانی خیسته کاری او سره پا خزی بانی خیسته کاری سلورم منگوی یو زیدی لباس جامو تا دیر نیجدی درشن دا خزا و خاوند دا خزی دا پار خاوند دا خاوند دا پار خزا بلکل دیشی لکه بلستن یا سادر چلا بلستن و سادر او دا دی سڑی پا منز کسا پرده ای نی تو چی بزن بلستن روا چی نو دا بلستن نخوستا سا پرده نی خود دی بلستنی دا پت کری دا نور و خلکو نا دی دا بگی سوچ کوئی تاوز دا جامعی اوستی ای گنا دا دی جامعو استا پا منز کی پرده نیشتی خود دی جامعو تا پت کری دا نور و نا دا جانا خز خواهندی دا یو بلن پرده نیشتی خو یو بلی پتکڑی دی دی نورو نا سڑے دی گناونو نا بچتی دی حرام کار نا بچتی فحاشی نا بچتی دا پا دی کم رزی و پا دغی کم رزی جی جامت ساتی دی یخنی و دی گرمین دغشان دا خزر نی یو بلی پتکڑی دی یو بل عیبون پتکڑی یو بل نقصان تا نپری نو نتیجه در او تی چی در کپلو نسوک بیزاره که ده نشی دی سوکشتی چی اوی چی در جامعه نی استعمالو نشتی نو بی سنگ در بیواده چی کم دی بغیر جامعه نجی لباس نشتی کن هن لباس لکم و انتون لباس لکم یو خواهی چی طاقت نی او دا او خبر کهو چی طاقت یو گرزی را گرزی بلا چی مگو چی خزا پا سڑی بانی خیستخ کری او سڑی پا خزا نو آگا خائیس ام ده سر نیشتی آگا خائیس ده سر نیشتی بلکی روایت که دیس رازی چرا واده نیم ایمان ده نیم ایمان و تا بدیو چه دی دراس تردیر و خبرونا بچکی دیش اللہ پا توفیق سر نو دی که رد پا خلکو بانی کم چی سره طاقت و وجونه نکی از اون پا شرط که دا قیسی نیشتی چی واده دی نینه تا تقواداری و تا بزرگی نه زکر عبدالله بن عباس رضی اللہ عنو ماوی وی دا دی امت غور انسان و سردار دا غیر طول نزیاتی خزیوی آغا سوکو رسول صلی اللہ علیم اللہ اللات معلوم وأنكم كنتم تختانون أنفسكم يقينا تاسو بخيانت كي أتوي زالنا أخبل اللات بطر تاسو كمزوري اللات بطر تاسو كمزوري مسألة تاسانك أو عمر رضي الله عنه أو كعب الانصاری رضی اللہ عنہ داغوی نموی پا غلطی سر جماع شیئوا دوالا بڑیر خبو رالو پا رسول سم پسی ندائی اتنا نازیل شو چا اللہ دا پتا اتاسو سن پسا کیا چاوئی خیانت کیا چاوئی خیانت مطلب این اللہ دیوی چی مکوئی اتاسو نبوش فتاب علیکم نو مہربانی اکڑا پتاسو وعفا عنکم او ما فی اکڑا تاسو تا مہربان با چاہے صرف دیونی چاہ مسئلہ میں تاسان اکڑا او مخی جسی شیدہ میں تم بخری اللہ چی ورکی بے سمو ورکی بے سابا بے شمارا دا اللہ عطاعت دا اللہ ورکڑا بے دیسی دا سوی وی دا حکم میں تاسان اکڑا خبر پا دیزی والا اللہ آغا خلق مبیان پا سوچ کیو دا کمونه چی دا خطا شوی دا
نلا غوت نزل بكم ورجوش وعفى عنكم بخليم زيد إجازة سدي فالآن باشرون نوسني جديكي يقبلوا خزوتا وابتغوا ما كتب الله لكم او لتوي اغسى تشلي كريد يلا استاسو دبارا لتوي اغسى تشلي كريد استاسو دبارا پدی کڈیری معنی پرتی دیو مطلب داری وی پدی کوروالی سر لتوی بچی چلی دی کلی استا سرم پار نو دا ودونو کولو یوازی دا مقصد نره شهوت پورا کول بلکه دا امت دیر اول اکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی دا دیسی جنی سر واده کوی چی الودود الولود آغا جنی چی آغا مننا کی او دویما بچی دیر روڑی وَكُلُوا وَاشْرَبُوا أَوْ خُرَيَّ اُسْكَيْ حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمْ تَرْدِيْجِ خَخْكَارَشِ تَاسُتَادَ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ سْبِنْتَارْ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ دَتُورْتَارْنَا مِنَ الْفَجْرِ دَسَهَرْنَا تارون مراد دغا تارون نی دا کم جه منگا استعمال ہوزا کہ او صحابی کرا دایت وارد ان آقا بالخ راید بو تارون ایر خود یو سپین او بل سو تور چرا دا غر اخکارشی دا تیارا رنا دوم را اولگی جرا سپین بکی را اخکارش کن اخکاری یا بسنی کور دیزی که فائده قرآن بانی با کزم پوکول واری رسول سنت بروجوکی بیا صحاب کرام تا روجوکی دی صحابی دا کارو که رسول سم پوکوی دا مطلب تی نه نو دیس خوطا رواغ استو قرآن ترجمه دی مکنه اللہ وی خوری اوسکی تر دی چی تازو تخکاره شی تور تار سمین تار دا تور تار اس پی عملو کزا بغیر دا دینه چی رسول سم توابش نو هم دغا بکی چی دو تارونو بکور تارول یو بسپین یو بلبسی تور دیسی که دا تور تار نش پا مراد دا سهر تا سوی لکی سمین تار رنا اغس بنتار ثم اتموا الصيام الى الليل بيا پورا كي روجا ترشبي پوري ولا تباشرون او من اجده كي گئي خزوتا وانتم عاكفون في المساجد او حدیث حال کی جتاسو اعتکاف کون کی ای پا جمعتنو کی اعتکاف پا حالات کی با خزو تا ننجدی کی خزو تا نجدی کی دونا مرادی نی پا شہوت سر نور کی اسرے دا اعتکاف پا حال کی خزی سر نجدی شی نجدی بدن دوی ایسی یو بل تا نجدی خبر اعتری کی یو بلوینی ایلی اصلا نقصان نرازی دل تا نجدی کی دونا مطلب اغسرے شهوت سرا وانتم عاكفون في المساجد اعتكاف مسرا اعتكاف ده مسلم تعلق ساتي ده سرا رمضان سرا اعتكاف ده مسائل بتوسط بتادي سرا ذكرك اعتكاف وجمات كي وقت يرول يو خاص سرينا يو خاص طريقي سرا بنيت ته عبادت لازم خاص سره یعنی بعض شروط پا کشتی پا خاص طریقه سره نجا ارسنگ وقت تیره پا نیت تا عبادت یو سره ایسی جمعات که برود دی دا اعتکاف صحیح دی؟ نده نیت لازم دی او دا سنت مؤکد دی واجب نه سره و اعتکاف صح حکم دی جواب بسور که سنت مؤکد دیگه در رسول سم دا طریقه و صحیح بخاری که دا حدیث دی دا عبدالله بن عمر رضی اللہ عنہ كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان رسول صلى الله عليه وسلم رمضان داخرني لش بي اعتكاف كو بيو حل كي واجب كي ديش كلا زن لازمو لستو چه نظر و منختو يو سلوي كا پلاني كاروشو يا بغير دا كارنووي چه وما باني دا لازم دي چه زب سلور رزي بجمعات كي اعتكاف كوما وز دا اعتکاف سنت تک واجب دے
واجب دي او زي حديث كده ابو صحيح بخاري كده عبد الله بن عمر وجه عمر ده راغب الرسول صلى الله عليه وسلم خب لا رياده وتوي كنت نذرت في الجاهليه ان اعتكف ليله في المسجد الحرام ما الجاهليه بالدور كده منخت كده وبزان لازم كده وتزوب بمسجد الحرام كي يوش لازم تيرو رسول صلى الله عليه وسلم فاوفي بنذرك ان لا تخبل منخت بورك بوجه سدا ولد اعتكاف الإمام ابن القيم رحمه الله كتاب زاد المعاد في هدي خير العباد ناغا تفسيري خبره حاصل داري الإمام ابن القيم رحمه الله ويجي دا زرا برابرول والي جي الله بالدين باندي سي عملوك او تستا دا زرا متوجيشي الله تا نو دا زرا خرابيجي دا دير خوراك وسخاك سرا د ډیرو خوبونو سره د ډیرو خبرو سره د ګناهونو سره د ډیرو خلکو سره د خلکو سره ډیر ګډون او دا قسم خبرې چې راشي دا زړه خراب شي نو الله دې مو قدر کړو وي جدا شي چې دا زړه دې څه شي برابر شي لږ وخت د دې مخلوقاتو نه ځان پرې کړه او رابطه جوړه کړه د خالق سره لږ وخت د دنیا د شور او شغرب نه مخواشه کړه الا بس تزر برابر شي او چې دغه شور شغرب د دنیا د ایو د چغی چغاری او د کتر شو بر لار شو د قسم قسی او دنیا د او بچی دی او مال دی او مشکلات دی او غټی خبري په دې کې د زړه ګډوډ شي نو شریعت دا طریقه خو چې جداش الله سره جداش الله سره وخت یې کدا وخت یې ولې د چا سره د الله سبحانه وتعالی سره نو موږ وی چې دې حکم سره حکم دې چې د سنت موکد او دلیل به د رسول سم د فعل الله او غبه مخ کړي او دا غبه بیان هم کړي خو صحابه کرامو ټول نه لري کړي او نه رسول سم ټول صحابه کرامو ته ویل چې راځي ما سره جمعات کې کې نه دي چې ویلي نیدیونی مطلی چی واجیب نیدی که واجیب میں بے طولو تاوی نیدی چی لازم بکی نیدی دب یو دلیل شو بل دغشان دا خبرین ساتی چی باز علماء داوی چی اعتکاف دا پار روج شرط تا صحیح خبرین چی اعتکاف دا پار روج شرط ندی بغیر دا روجی نهو میں اعتکاف کی تکا روج شرط مطلی نی روجی بخلبا نی میں اعتکاف کی کہ روجی نی نی نو اعتکاف نیشی کولا خدا کمزوری خبر او په دې باندې دلیل لري چې رسول صلی الله علیه وسلم یو پیر رمضان په میاشت کې اعتکاف نه وکړي نو کله وکړو شوال په میاشت کې له سورې وکړو شوال کې خروج نه بل دلیل په اداره چې عمر بن خطاب چې کله راغی رسول صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه خپل منخت پوره کوم نو د شپې روجې تاسو ته پوس د شپې خروج نه نو دا غدا اعتکاف خو بیا رسول صلی الله علیه وسلم نو صحیح خبر ده چې بغیر د روجې نه مې اعتکاف کی بله مسله هغه دا ده چې دا مستحب دی په رمضان او بغیر رمضان کې یوازې رمضان میاشت پورې به یې تړی نه دې کې ډېر غوره یو سړی د رمضان کې ورته موقع میلاو شو یا ورته میلاو شو بیا ورته موقع میلاوي بیا به اعتکاف کی بله مسله کم سے کم اعتکاف څومره دی نو صحیح خبر ده دلایلو پر اړه کې چې کم سے کم اعتکاف یو ورځ یا یو شپه دا کم سے کم لکه یو سړی دا وي یو شپه ورځ نه ګوري موږ یو شپه یا یو ورځ دا کم سے کم سحر د منځ نه کیناستو دا کم وخت پورې ماخام نو ډوبې دوه پورې دا هغه وخت نه کیناستو دا کم وخت پورې سحر پورې دا شپه شو پورا او هغه مخکې ورځ شو بلا مسألة چې دې خپل اعتکاف زی ته کله نه نوځي لکه اوس یو سړی دی د رمضان اخرنی لږ شپې اعتکاف کوي نو دې به کله نه نوځي نو په کې دوه اقوال یو دا دی چې څنګه نور ډوب شو په شلمه ورځ نو شپه شروع شو د سې شي یوویشتمې به چې څنګه ډوبېږي دی به ورنه نوځي او بعض وایي نه د یوویشتم سحر منځ سره به دی ورنه نوځي
خو صحیح خبره داره چې دا شپه یویشتمه شپه نه خو د یویشتمې ورځ ده کنه نو چې نور ډوب شو دی به ور ننوځي خو هلته یو حدیث دی په هغې کې دا دي چې رسول الله سلم به خپلې خیمې ته اعتکاف چې به کوم رسول سلم به پر اعتکاف کوم ځان ته یو خیمه لګولې وه هلته نورو صحابه کرامو به هم اعتکاف کړی و ګوره اعتکاف دې ته وایي نورو صحابه کرامو به هم کړی رسول سلم سلم به د هغوی په منځ کې هم ځان له خیمه لګولې وه چې بالکل څه شي ای مخلوق نه بالکل پریشي چې خالق ته جدا وي نه هغوی ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم سهار منزل او دا صحیح حدیث دی سهار منزل سه ورننوتی خپلې خیمې ته جواب هلته بل طرف ته هم صحیح حدیث دی چې نور ډوبېدو نه بعد نو دا به اوس څه کوو دغه دوه حدیثونه را دا ډېره ښکلې خبره ده ډېره ښکلې طریقه ده هغه حدیث دا چې وایي چې مسعود نور ډوبېدو سره ننوتی نو جومات ته ننوتی دی بنیادي ځای د اعتکاف اوس دلته کم یو دی جومات بیا په دې جومات کې د خپلې خیمې ته سهار ننوتی دی نو هیڅ اشکال نه شو نو اصل اعتکاف د کوم ځای نه شروع شوی دی هغه جومات ته چې ورننوتو هغه نور ډوبېدو سره شو خو صرف دومره ده چې خپلې خیمې ته رسول الله سهار ورننوتو نو دا سره دې دلیل خو نه شو چې دغه ځینې اعتکاف شروع شو اعتکاف خو رسول الله هغه شپې ته چې راننوتو هغه رسول الله اعتکاف و خروجي به کله کله چې میاشت ولیدی شي نور ډوب شو خو بیا مو علماوی غوره طریقه دا ده چې مه راوځي او څله به راوځي اختر منزله به راوځي دا غوره طریقه ده او جایز ده بل د هغې سره د اعتکاف ختم شو ښه اعتکاف نه راوته دا نه دي جایز مګر د ضرورت دپاره ځکه د اعتکاف نه راوته دا په درې قسمه اعتکاف مصاحب تفصیلي د هغې له بیا نه ځي ډېر تفصیل ده راوته په درې قسمه دي یو هغه راوته دي چې د هغې دپاره به لازم راوځي او دسماتې کول غسل دپاره د اودس دپاره یا څوک نشتی چې دله خوراک څخه کړو د خوراک څخه د پاره نو دې لپاره راوته شي دې سره اعتکاف نه ماتي دویم هغه راوته چې هغه عبادت ته دغه عبادت ته پاره راوځي او د شرط پاوله کې اعتکاف د اعتکاف پاوله کې شرط یې خولې لکه مثال پلانې بیمار دی تر زوی سره بیمار دی او اعتکاف شروع کول به وخت کې د شرط کې غو چې زبد اعتکاف و منځ کې ضرور دی تپوس لا یا تر زوی تپوس لا وسه کومه روزم به نو کدا غیر پر روزي لګ وخت د پاره ان شاء الله دی کې وسنه خو په شرط ته سه په شرط ته شرط په شرط ته شرط اول کې دغه خبره زړه کې راوځي چې وي خپل نه یا پلار به بیمار وړي مور به بیمار وا حالت دا وي خنو هغه لپاره بل څه کړه نه کړل څه تل راوځم نو بیا هیڅ خبر نه خو بیا غور نه چې راوونه وځي دریم هغه راوته چې هغه بالکل د اعتکاف خلاف دا هیڅ سره اعتکاف خراب وي لکه اوسره راوته خپل دکان په کې کولاو کو سامان خرڅ بس په خین منزل دکان کولاو کو ما خام منزل بل کو بیا جمعه ته ورننه وته دا اعتکاف صحیح دی نه دی صحیح یو سړی دې په روتو چې خیر سره کورواله وک یا دې په روتو چې ملګری روان دي پروګرام یې کړی دی یو ځکه یا چار روټۍ کړی ده او هغې له لاړ دا طریقه صحیح ده او که شرط یې خو دی د کوم چې سړی اعتکاف ته ننوځي او دی په زړه کې او شرط راولي چې زه به پکې خپلانې او خپلانې به ګډه لالی د هغوی ګډله به ځم دا شرط نه دی صحیح او د کوم کار له چې دی وځي دا بالکل د اعتکاف منافی کار دی دا مختصر اگر که دلته علما تفصیل کوي اعتکاف خرابېږي په نیت ماتولو سره یو سړی نیت مات کړو چې بس د دې نه د اعتکاف څه شو ختم شو یا بغیر ضرورت راوته هغه خبره موږ بیان کړه د خی سره کورواله کول خی سره کورواله منه دغه شان د خی سره میلاوي د شهوت په نیت اگر که بغیر د کورواله نه شهوت کی واځي کورواله خو نه دی کنه د دې سره هغه اعتکاف باطل شو
دغه شان یو زنانه په اعتکاف کې د حیض او د سلوختي بیماری براله نو اعتکاف یې شو ختم شو او دغه شان والعیاذ بالله زموږ حفاظت کې چې سړی مرتد شي چې دیني پرېږه مرتد شو اعتکاف یې باطل شو بدلته دا مسئله ساتي چې خبرې ترې کولی شي په اعتکاف کې سړی خبرې کولی شي خو دومره خبرې نه چې استاد اصل د اعتکاف کوم مقصد چې جاغد نه ګډول شي ضرورت خبر دا بس بنه شي اعتکاف کې موبایل به راغسته و دا غلطه طریقه ده دا شان خزي سره خبرې ترې خزراله جمعه دروازې ته اغه سره خبرې غیر معلومات د کوم سحر جشي د رسول صلی الله علیه و آله بی بی صفیا رضی الله عنها ورغلی و او رسول صلی الله سره خبرې ترې وکړه به کور تلل د جایز دي وانتم عاکفون فی المساجد او تاسو یې په جمعتونو کې اعتکاف کړه په جمعتونو کې مسله د جمعتونو اعتکاف د ټولو نه غوره په دغه درې جمعتونو کې لري کم کم دي مسجد الحرام مسجد نبوي او بيت المقدس مسجد اقصى او بیا په دوی کې غوره مکه بیا مدینه او بیا بيت المقدس بیا د دینه بعد غوره جمعه کم یو دی چې د جمعې مونځ پکې کیږي وجه دا چې جمعې منزل او بیا نه وځي بالکل هغه ځکه کېناستو پوخ اوس که د دې چې جمعه کې چې جمعې منزل وځي نو بیا به کوم وته راځي نو ولنه جمعه اولنی مرحله غوره جمعتونه د غدری دی بیا چې جمعې موس بکی بیا عام جمعتونه او هغه جمعات کې نه چې جمع بکی نه کی ځکه چې بهر منزل به وځي بهر ته لسه اعتکاف شو ها زنانه په هغه جمعات کې اعتکاف کولای شي چې جمع بکی نه کی ولې هغه باندې جمع لازم نه نو زنانه کولای شي خو سړی نه بل مثلا اعتکاف صرف په جمعات کې کی او د زنانه چې زمونږ د زنانه په کورونو کې اعتکافونه کوي دا بې ثبوته کار دی او بې دلیله طریقه ده په هغې باندې یو څو دلیل دي یو دلیل دا ده وانتم عاکفون فی المساجد الله مساجد ته کوي ویلی دویمه خبره د رسول صلی الله علیه وسلم بیبیان وبم خیمه لګولې د رسول صلی الله علیه وسلم په جمعات کې اعتکاف به کو او کدا اعتکاف په کورونو کې جایز وي نو د رسول صلی الله علیه وسلم بیبیان د زمکه په مخ باندې پاکي او با حیا او با پرده زنانې دي نو څه ضرورت ته جاوي خیمه د رسول صلی الله علیه وسلم په جمعات کې لګولې هیڅ ده کنه نه نو چې هغه روزي او خیمه لګي په جمعات کې نو هغه دا خبره ذهن کې وا چې د اعتکاف په کور کې نه کی بل خبره رسول صلی الله علیه وسلم خوازی ویلی چې د زنانه غوره موس کم ذکرې اب کور کړي نو دې سه به ویل چې د زنانه غوره اعتکاف کم ذکرې په کور کړي بل خبره د جمعه ځل احکام دي خپل مسائل دي چې هغه احکام هغه مسائل د هغه مصلی نه دي کم ذکرې چې د کور کې او کوټه خاص کړي او واړه دین راځي او دغه دین راځي او مشران مو خواله مو ورزوي دا په دغه کې اعتکاف کې جمعه زما کچې ده چې وقف کې به واپس نشي غسته دلته حایز زنانه نشي راتلې دلته خرڅول غسته نشي کوله دلته اعلان نشي کوله چې مان پلانې شو ورکشه او دا ټول کارونه کور کې کی او کولای شي نو فرق ده په جمعه کې او پای کې نو صحیح خبر دار چې د زنانه او اعتکاف په کور کې ها نشتی او نه کې به د بازوی نه سوک او کدا چې په جمعتونو کې جیبونو له لاس وړلې د جمعت د جیبون نه سره والې د جمعتونو له کیلو کې چې کوم جمعتونو یې علاقه کې هغه غټ کې یا بګیزه جوړ کې زنانه ولادت ته اعتکاف کوي خو دې ته مو وایي دانه بیا اکثر دي سو پختو دغه پختو روانه د پیزار په پاک چې کوم پختو د شریعت خلاف
چرته چا ونی وی چې زمون په دې ملک کې چې زنانه په بازارونو کې ګرځي او د لنډې تنګې جامې چوري یو پښتون به ګیلی زنه وی چې پښتو خو که زنانه د الله کور ته راله وی پښتو دې ګاډو ته چې زنانه ناشتي او په دې بازارونو کې چې ناشتي په ست طریقې دا شتو لیدلې دا دې خبرې چې پټول یعنی څوک پټول یې نشي واضح دی هغه بازارونه لاړ شي وګوري یو کس پکې نه وي پوښتو دا زنانه په جومات کې ځای نشتی سړی لاړو جومات ته منځنه ښځه غریبه ناسته ده بهر یا چې ته خوا کې دیره ده په هغې کې خیر م کړی کنه زنانه اکثر هلته ناستي بازار کې یو ځای د زنانه وو هلته ناستي او دلته را جمع شوي دا خلک تیریږي را تیریږي خو دا دې سړي ته مه وایه چې دا ښځه جومات ته لاړه شي نه نه د الله کور نه بیا پښتو رهی دي خو که مقبره کې کښېني په لارو کوڅو کې کښېني ګاډي تیریږي را تیریږي خلک تیریږي را تیریږي هېڅ خبره خو دا مه وایه چې د الله کور ته دې زنانه راشي دي دغه طریقه ښه نشتي اوس روي نه یم چې نشتي اعتکاف څه لازم خو نه دی خو مونږ به ولې کوو چې اعتکاف څه دی خو سنت دی نو څه لازم خو نه دی تلك حدود الله داد الله قل دي فلا تقربوها من يجدي كي قيدي قلتا فما تولو سرا خب نور زين كاللوي فلا تعتدوها خير مكلا دي جرتا يعني ما وليد دي قولنا دلت سوي فلا تقربوها من يجدي كي وجدانا چی پا دی آیت کے دیر آغا کارونا ذکر شو چی اللہ تی منع کردی دا نو دا منع سر دا خبر مناسب دا چی فلا تقربوها خبلا اللہ دلتا دا نیوی لی چی دا پولی دا اللہ دی او دا کارونا مکوی مکوی ندیوی لی نیش دی کی گئی بورتا منع دا اللہ دا پولو بلی حاس کی کذالک یبین اللہ آیاتی درشان بياني الله آياتنا خبل للناس خلقتا لعلهم يتقون لديد بارا چدوي كي تقوى راشي نو آيات ختم مسالي طول ختم شوي پا تقوى او شروم پا تقوى شوي ودا مسال ما تاوستا بياني كريو ودي وآيات بوهيو ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل أو مخري مالنا ديو بل بخب المنسكي بنار وطريقي سر الله سبحانه وتعالى مخي خبر ذكر كده شي خوراك او سخاك في رمضان كي يا دروجي په حالت کې د ورځې سره د ورځې حرام دي الله وی ته خو یو وخت پورې خدا چې ته کوم بیانومه دا په روژه او غیر روژه کې حرام دی او هغه خوراک د خلکو د مالونو په باطله سره باطل کې دنه ډېرې خبرې ناروا طریقې دوکا رشوت درو دا بدعي خیراتونه په نشو تماشو باندې پیسې ګټل دا ټولې خبرې پکې دننه راځي خبل په دې کې دا خبر هم دننه راغله چې خپل مال به هم په باطله نه درکې خپل مال څنګه تاسره مال دی دا به په حرام کې نه لګي په حرامه طریقه به یې نه خوري نه به پکې اسراف کې وتدلو بها الى الحکام او موړی دا مالونه حاکمانو ته لتأکلوا فریقا من اموال الناس دلیل پاره چې تاسو وخورئ سیسه د خلکو د مالونونه بالاثم په ګناه سره وانتم تعلمون او تاسو پوهیږئ دلته یو واضحه مطلب دا دی چې دا خپل مالونه مه وړئ حاکمانو ته مشرانو ته مه ورکوئ د رشوت په تور چې د غریبانانو مال پرې وخورئ داسې کیږي زموږ په علاقو کیږي نه کیږي پلانه را ولې په سلبه وو کې جرګه وو کې نو پلانه خو ساري چې سپور خټه باندې جرګي نه کیږي لږ به خټه به غوړې شي څه گزاره به وشي جیب ته تو سور واچوا یا به له په سلبه کې الله دې سي وکوي غریبانو مالونه خوري د کمزورو په دې طریقو سره چې مشرانو ته او حاکمانو ته مال ورکوي
وتدلو بها الى الحكام يوم انا بجدنا دا برتدا چمولي اغه پیسلی قاضيان تو حاكمان تو چتا سو د پتر چ من بگ بنا حقي ولي حاكم خو فیصله په ظاهري حالاتو کوي خدای ساتي حديث کيم درغلي چې د حاكم او د قاضي فیصله نه حلال حرام ولي شي او نه حرام حلال ولي شي اغه ظاهري فیصله کوي اصل مسله ست د الله سره پاتې شو لکه اوس یو سړی دی راغی فیصله راو دا مال اغوی دا مال دی زمان اخلی اغوی دا زمان دی اغواهات نشت قسم خوری اخورم قسم اخورنو حاکم خو ظاهری حالاتو تا گوری کنن اما دا اغا پا حق کی فیصلو کرد خو آیا پرشتی دا مال دا اغا شو نا قیامت پورس خود دیزی موار دی دی حاکم خو غار ازادی سو کجا ظاهری حالاتو تا بگورو یو سلم با دروغ هم قسم خوری ناس رسو إلا لا يوجد سلام معلومي ووازيه جدا دروغ ويدروغ خصمونه نيو مطلب بكي دا دي وانتم تعلمون وتاسو خبويكي جدا كارونا بتاسو ماني حرام دي حديث رضمي درسو مختتام تورسلو يوصل اتات يا نمبر آيات باني إن شاء الله سواب دي يوصل نهات يا نمبر آيات نشوروكو أو بايك بدا حج مسائل بيانيكي ونور مسائل الله سبحانه وتعالى مولا توفيق راكي قرآن وحديث ماني دا عمل كولو أو الله سبحانه وتعالى مولا توفيق راكي قرآن وحديث ماني دا بويدو هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.